हमें एतमाद की तरीका आइन कानून और रूल्स के मुताबिक होना जरूरी है। किसी गैर मुल्की ताकत को यह हक नहीं कि वो साजिश के तहत पाकिस्तान के अवाम की मुंतखब हुकूमत को गिराए। वजीर कानून ने जो नुकात उठाए हैं वो दुरुस्त हैं, वैलिड है, लिहाजा मैं रूलिंग देता हूं कि अदम एतमाद की करारदाद आइन और कौमी मुख्तारी व आजादी से मुनाफी है और रूल्स और जब्ते के खिलाफ है। ये करारदाद में मुस्तरद حقیقت نہ خبر نہ دی ہمگا ہو بس حقیقت کے صرف دے انسان شکل و صورت تبورو خمونگ دیتے نا گور چیئر اس اللہ پاک تکم انسان دیر جات ہو دے اللہ پاک تکم یو طرف تب انسان دیر جات عبادت کی ہو بل طرف تب یو انسان عبادت نہ کی وہ آغا اللہ پاک پا آغا دا سے بے یو آغا انسان بدا سے سامال کی چی آغا با اللہ پاک تا دیر جات خی آغا با اللہ پاک تا دیر جات ہو گی چی دا خرچہ دا واوا قبول شے ہوا گورا دا دے ملک دا بار ملک نا خلق راضی او زمونگا دا ملک چی کم دینو ختمی گورا پک سن یو غٹ سیاست باندے دا غفاتے ٹولی را پاسی دلے وی او دا سر پارا صرف اور صرف دے دا پارا چی یرا دا ملک او دا حکومت چی کم دینو دا ختم چی ولی چی یو صحیح حکومت خیص سوک نا پریتا سو گورا چی کلم دا بٹو سے پدور کی اغا یو صحیح حکومتو اغا یو خکل حکومتو نو اغا پانسی کرد شو چی دا یو ملک بادشاہ پانسی کی گی اسے سن دا افسوس خبر دا دا کم وقت دا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ پا دور کے تاسو کو قتلی وی تاسو کا بس واقعہ گنے پتے میں اغیب دا دا سے بادشاہ خان تیر شوی دی چی اغیب دا شپے گرزی دو او قطب ہے چی کپا یو علاقی خی بے یو سپے یو زناور بم مطلب دلو کی دلاسا آغا مطلب پاتے شو یعنی اوگی با پاتے شو یا با فاغمان دے دلو کی دلاسا آغا مر شو نو دیر زیاد یو غڑ جرم بدا اغی گرلو اکا بادشاہ بدا یو خپل غڑ جرم گرلو چی خاصی نزمونگا د ستیا په وجبان دی یو زناور ته تخلیف ورسی یو نور یو انسان ته تخلیف ورسی دوم نه زیات خیال به کولو خو افسوس چې هغه ډېر زمونږ سومن وګورې تاسو حکومتونه تیر شو هغه طرف ته هیڅ چا توجه ورنکه او چې کومه فیصله وشوه نو الحمدلله فیصله دغه وشوه چې کم ووټنګ وو دغه پاټې ټولې رایوځې شوې د هغې چې کومه فلین وو د هغې چې کم یو مشن وو هغه مشن ناکام شو او عمران خان چې کم دی مطلب دا اغه اوټونو زبیار روان دي عوام په فیصله کې چې عوام اوسه فیصله وکا دا عوام وو دوباره اوټونه کی اغه نه پس و بیا چې کم دي چې سر رزلټ وی اغه بوځي موجوده چې کم دا دا اوټونو دا غو دا چې کم ایم ان ای وی د هر علاقې اغه چې کم اوټینګ کړو اغه اوټینګ ناکام شو دا یو اوټینګ نو بلکې دا یو پلینینګ و د بار نه چې کم پیسې وی پس دغه یو لالچ باندې چې دا حکومت ختم شي او دا عمران خان چې کم دي کوشش ډیره زیاته مننه د ویډیو کتلو دغه یو شارټ کلپ میسج او دغه مسره شریک کول والسلام.